درنو لیدونکو د افغانستان په اکله بل مهمه موضوع امنیت دی. په دې وروستیو کې په بدخشان او کندز کې د یاغیانو په بریدونو کې د افغان امنیتي ځواکونو لسګونه سرتیري او په لسګونه وسلوال مخالفین وژل شوي دي. راپورونه ښیي چې د افغانستان په شمالي ولایتونو کې د ترهګرو فعالیتونه زیات شوي. په شمالي ولایتونو کې افغان ځواکونه څومره د مخالفو وسلوالو بریدونو لپاره چمتووالی لري؟ دا اندېښنه به په ولسي جرګه کې د بغلان ولایت استازي شکریه عیسی خیل سره شریکه کړو. اغلی عیسی خیل، سلامونه مې ومنه او خبرونه ته هم ښه راغلاست. تېره اونۍ کندز د وسلوالو مخالفینو او حکومتي ځواکونو ترمنځ د کلکو نښتو شاهد و. دا ډول وضعیت څومره په بغلان کې متصور دی او تاسو په دې اکله څومره اندېښنه لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه تاسو ته او تاسو د تلویزیون لیدونکو ته او ریدونکو ته وړاندې کوم. دا خو په دې کې شک نسته چې په ټول افغانستان کې وضع د امنیتي مشکل لري، نو په همدغه شکل باندې په شمال ولایتونو کې مشکل پیدا کړی ده. دا مشکل له اوس نه ده، یعنی ځینې ولایتونو کې په شمال کې له پخوا نه دغه مشکلات وجود درلوده او امنیتي ځواکونه د دې توانایي لري چې د دې مشکل په مقابل کې مقابله وکړي. بله، آیا فکر کوئ چې د بغلان په کومه ولسوالۍ کې هم د کندز په څیر د وسلوالو مخالفینو لپاره مناسبه زمینه برابره ده چې بریدونه وکړي او پوستې ونیسي؟ څو موده مخکې دغسې یو بسترسازي بغلان کې سوې وه. په بغلان مرکزي کې وډنډ غوري کې څه په وخت باندې هغه مسؤولین د حکومت ته راپورونه ورکړ سوي وو، خو متاسفانه زر اقدام ونه کړ. نو په همدغه ورځو کې لږ ذره مشکلات پیدا سو څه سبب د دې سو چې ځینې پوستې او دا شان داسې عقب نشینی وکړي. نو د همدغه لپاره عملیاتو داسې ځینې برخوردونه په ډنډ غوري او بغلان کې وسو. په دې ورځو کې بیا د حکومت له خوا نه اوانونه او دا شان واردل په ډنډ غوري ساحه باندې ډیر سو، هغه عام خلکو ته ملکی خلکو ته ډیر زیان په دې باندې ورسې. خلک خپل کورونه نه بې کور وسله، ساحه یې خوسې کړله، ماشومان ښځې له خپل کورونه. نو د همدغه موضوع د مشکل لپاره بله، نن د بغلان د ولایتي شورا غړو خبرداری ورکړ چې که بغلان ته پوره امنیتي ځواکونه ونه رسېږي نو کېدی چې بغلان هم سقوط وکړي. ستاسو نظر په دې اکله څه دی؟ په دې غبرګون هم څه دی؟ نه، د سقوط خبره اصلا هیڅ نشته. سقوط به ونه کړي. هلته له مرکز نه قوتونه راغلي دي. نو په دې هکله باندې د خپل د منطقې خلکو، سپینګیرو، مخورو خلکو مینجګري وکړه او دا د سولې د پروګرام نه استفاده راغلل. حکومت سره هم کېناستل، هغو خلکو ته هم ورغلل، هم په بغلان مرکزي کې هم په ډنډ غوري کې سپینګیري ترمنځ ته سو او حکومت ته یې ویلې چې موږ ترمنځ کې اسو، نه غواړو چې دلته حکومت هم خپل ساحه یې ورته انتخاب کړه او د هغو خلکو سره هم خبرې وکړې. هغوی هم هغه ساحې نه بیرته لاړل او دا خبر بیخي غلطه ده چې خدای ناخواسته ګواکې چې بغلان به سقوط وکړي. بله، آیا د بغلان د امنیتي چارواکو بدلون یا د نورو چارواکو ګمارنه به د امنیت د ښه کېدو سره کومک وکړي هلته په بغلان ولایت کې که نه؟ بله، په دې کې شک نشته چې تغییرات کې راسي او د امنیت په بدلون کې به تاثیرات ډیر ولري. ولې چې دا خو موږ تاسو پیږو چې دا حالات په بغلان کې له اوس نه دی، الا له ډیر وخت نه و. متاسفانه په دغه اتم یاستو کې موږ پیدلو چې وضع د امنیتي دغه ساحو خرابیږي. نو هماغه سبب څو چې وضع د امنیتي خراب سو، خو اوس خوشبختانه له پرون راسې دغه حالات تغییر خوړلی ده. سپینګیرو د خلکو مینجګري وکړه او دغه د سولې برنامې ته خو ټول خلک علاقمند دي، د افغانستان ټول خلک دې ته تږي دي. نو د دې لپاره د کله چې دغه سپینګیرو اقدام وکړه، نو فضل د خدای ده چې په دغه دوه ساحو کې وضع ښه شوی ده. بله، په ولسي جرګې کې د بغلان ولایت استازي شکریه عیسی خیل، ستاسو د ارزونه نه ډېره زیاته مننه. کور مو ودان.